بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتن کو مشران کور پروجیکٹ سر ډیر وخت نه دی باندې کار شروع دی او د یوسف لالا سس تعارف محتاج نه دی د پارا چنار سماجی کار کون دی د یو خواهش ته چې یو مشران کور جوړ شي آلته چې کوم لوارث خالق دی کوم چا چوک نشته دی آلته هغه مو پرورش وکړو یا هغوی ته مو سهولیات ورکړو دی پروجیکټ کې ډیر داسې شیان دی هغه مخکې ډسکس شوي دي او الحمدلله نن مو ویلاړ د مشرانو کور کوم ځای دی کور دی هغه کې ویلاړ یو او دې کې بقاعده کار روان شوی دی رسول یوسف لالا نه پوښتنه کوو چې کار کله نه روان شوی دی کله نه شروع دی او مخته تاسې څه اقدامات دي السلام علیکم لالا وعلیکم السلام لالا در ته وایه چې مشرانو کور څه ډېر مخکې نه تاسې مو مرګلي لګیای ور باندې کار کله نه شروع شوی دی او مخته تاسې څه اراده لروئ بسم الله الرحمن الرحیم جاوید سنه ډېر ښکلی روغ کوشچن خدای دې مو د ټول مرګلي مسافرانو ټول حفظ امان کې وساتلی کي چې مو خپله مدلې د یو خواهش وو مشرانو کور دلته مدلې ډېر زیات تکلیفات کې وو مو څه بیا لوړلو هغه ته دوبی ابوزوبی ته هغو مدې مسافرانو وړونو مو څه څوره همدردي کوم هیلپ یې وکړو او الحمدلله مو څه کله دوبی ابوزوبی دغو مسافرانو وړونو ته ورغللو دوی مو ته مدلې ډېره بهترینه ډېره ښکلې روغ مدې زه چندایا ته وکړله هغې چندې باندې مدلې زه مو په 50 لاکه روپۍ منځکه واخیستله دینه سوا مو د کوم مرګلي استرالیا کې دي او نور هسته دسته چیته دي دوی مو څه مدلې خپل هغه څه هغه کړي دي خو خوص کر دی مجیب غوی مرګلي مجیب غوی دغې چردیوالۍ نه ویله چې یاره چردیوالۍ پیسې به مو در وستو نن الحمدلله چردیوالۍ کور سټور دی او انشاءالله د څو ورځو مدې څه عیده پورې به یې چردیوالۍ کوربه مدې څه هغه ته سر ته ورسېږي خدای د دوی ټولو مسافرانو ته مو څه دغه کورې خیر کړي څوک څه قسم ته عیسا اخیستي دی یو دې خلي یا الله تی ټولو یارو مددګار شي یا الله تو څه مدد وکړي وړونو تاسو نه مخکې مو ته قوت شته په دې څه دلته مدلې زوی جوړوونکی دی او دغو خلکو ته ډېر زیات مشکلات ډېر تکلیف دی ډېره ډېره مهرباني خوشحاله آباد بوسوئ جی بالکل کتن کو مسره اقتدار بھائی ولاړ دے اقتدار بھائی دار توے یو زل بیا مو ټول مرګل ته خو پاته د ډیرو خلکو ته دا ائیډیا شته سو مشرانو کور کې وسه سوی یو زل بیا کلګ مو او کتن کو تاسو هغه ته پاته نشته سو مشرانو کور پروجیکټ کې نه نه بس سوی کلګ ورته وخه بسم الله الرحمن الرحیم مو کوم دا پروجیکټ د مشرانو کور په نامه مشرانو کور بیسیک اول کوم اهم کوم یمو یو هغه وخت جز وخت هغه مشران دی هغه مشران څنګه لوارث دی د کی زنانه او یو پرشن دی مردانه یو پرشن دی هغه رهیش پر هغه خوراک پر هغه ارس بندوباز به بیل بیل وی یو دا سیټ اپ دی دین علاوه سرتخانه دی څه د ایمرجنسی کیسز راشي یا غسلخانه دی هغه بو وی او اکثر دلته لوارث بچی ملويږي ناغوی کې د پاره یو وړو کې یونټ غونډه په جوړی کې څنګه وړو وړ کې بدلتا څو ټیمه پورې دلته پرورش کیږي غنه بعد بیا چوتا اډاپ کولی ته ویر کوي او کبیا چې ته د سه نه مولود مردا حالت کې ملو شو هغه غسل ارس باندې ځنه کیږي بیا بیا تا دفن کوي او دین علاوه لالا کوم کور کوي څنګه ډیسټریبیوشن ده مختلف خوراک څه کوم ذهنی مریض دی څنګه عدالت یا د سلیونی غونډه دی ابو دی زنه کوي دین علاوه ډیر د کسون دی څنګه مسافرون دی اکثر زه ته نشي میلو هغه هغه عدالت رهایش ټیمپریری رهایش پروګرام به ما غوي تا او دین علاوه کوم اکثر غریبون دی صلی الله علیه سپورټ کوي خپل ټرست نه مو مرګلی کوم سپورټ کوو ناغه باندې زنه ډیسټریبیوټ کیږي نو بیسیک یو ډیسپنسری ټایپ وی څنګه نو مختلف ایمرجنسی حالاتو کې هغه نه استفاده خو ډیر مهرباني اقتدار به ډیر ډیټیل سره خبرې وکي هغه مرګلی څنګه مشرانو کور پروجیکټ حواله سره خبر نه وي ان شاء الله د اقتدار به دغه خبرو سره به ډیر ائیډیا به ته ملو شي نسیم یوسف البرټس څنګه د کال هر ورځ لګیا دی کغه هغه ذهنی مریضان دی څنګه ټولو پرې خلی دی هغه ته لالا دوا ټیمه مړې او نشتا او هغه سپایي هغه کپړې هغه تاسو ټول کسې نورا د پارچینار ارد گرد دسی فیملی دی چې هغه نر سړای نشتا دی الحمدلله دا ضروري نه دی چې هغه هره ورځې تاسو په کیمرې باندې کسې هره ورځې به تاسو هغه پکچرې کسې نه مو خپله د ډېر زیات خلاف یو او لاله خپله د ډېر زیات خلاف دی چې ضروري نه دی چې آر یو ډسټریبیوشن آر یو رشان یو آر یو مړې به ته پټو سره کوي نو لاله هغه کور کور ته رشان یا رسوي او زیاتره داسې خلک دي چې هغوی کور کې موس ویلاس نر سړای نشته نه هغوی کور ته نور خپله ده
سه مخ پل ترست نه لرگیا غوی جمی تا لرگیا وی روڑو نه مرگلو یو زل بیا از تاسو دا ریکوست کوم چې مشرانو کور دا به جوړیږي صحیح دی وخت لږ نزک دی دا کوم ټیکادار وو دیتا پیسې پیمنٹ مخکې نشه اوس مو مجیب ورور غوی مو ته دا پیمنٹ کړو د چردواله لپاره ناغه دا کور روجی کی شروع کړو نزیور ته بیا تاسو ریکوست کوم چې تاسو لږ لږ امداد کدی مشرانو کور حواله سره مو سوه کوی ان امید لرم چې دا کار به ډیر زر کمپلیټ کیږي او دا د ټولي پرچینور کور دی د ټول کورمی کور دی چې د کی به هر قسم خلکو ته تعاون ملويږي هر قسم خلکو ته به سہولیات ملويږي ډیره مهرباني